د ننګرهار حوزوي روغتون د انتاني برخې مسؤلین وایي د لوی اختر د څارویو ذبح کولو وروسته په دغه ولایت کې د کانګو ناروغۍ یا وینې بهیدونکې تبې پیښې ډېرې شوي دي. د ننګرهار حوزوي روغتون کې د داخله انتاني ناروغیو ترینري متخصص ډاکټر عبدالحکیم نجات وایي له لوی اختر وروسته پر کانګو ناروغۍ د اخته کسانو شمیر زیات شوی چې ننګرهار حوزوي روغتون ته پر کانګو اخته کسان ورځي چې له ډلې 2 تنه مړه شوي دي. په ننګرهار کې اوس هم زموږ د دغه اختر نه وروسته په د نږدې 100 ورځو کې د 10 ناروغانو شاوخوا موږ ته مراجعه کړې چې یو کس مړینه موږ په خپل همدې حوزوي روغتون کې لرو. بیا د یو کس بل چې زموږ د جنه کابل مرکزي روغتون ته انتقال شو وروسته همدې متاسفانه حال ترلاسه کړ چې هغه وفات شوی. نو د مړینې کچه زیاته د ډېر کوشش باید وشي چې مخنیوی وشي. نجات وایي د کانګو ناروغۍ د مړینې کچه له 10 تر 40 سلنه ده او د دې ناروغۍ پر مهال ناروغ د هډوکو له دردونو، شدیدې تبې، خونریزۍ، زړه بدوالي او ستومانۍ سره مخامخ کیږي چې ځانګړې درملنه نه لري. د کانګو ناروغي چون وایرسي ناروغي ده د سپیسیفیک یا خاص درمل د دې لپاره نشته، خو عمدتاً موږ د دې ناروغۍ هغه بابېړی یا کمپلیکیشن اختلافات چې ورته وایي هغه تداوي کوو. یعنې کوم ناروغان چې په دې ناروغۍ اخته کېږي د دوی کومکي تداوي ده، د دوی د درد دواګانې، د تبې ضد دواګانې او ورسره د دې ناروغانو د بدن مایعات کمیږي، مایعات یې موږ معاوضه کوو. ورسره په څنګ کې ناروغان سپینه وینه کمیږي، سپینه وینه معاوضه کوو. سره وینه کمیږي په ساده اصطلاح کوو، یو سره وینه معاوضه کوو. کانګو یا وینه بهونکې تبه یوه وژونکې ناروغي ده. ډاکټران وایي په دې ناروغۍ د اخته کېدو د مخنیوي لپاره باید د څارویو سره د مخ کېدو پر وخت دستکشې، ماسک، موزې، عینکې او چپن واغوستل شي. همدارنګه روغتیا پالان سپارښتنه کوي چې خلک باید کورونو کې غوښه له 450 تر 80 درجې حرارت کې پخه او یا هم په سړه هوا کې له -1 څخه تر -4 درجې وساتل شي چې له دې سره د کانګو ناروغۍ وایرس له منځه ځي او د استفادې وړ ګرځي.